السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره د پښتو آی ټی ډیټور له طرفه په تیر ویډیو کې مونږ د ویجټس په اړه خبرې وکړې. ویجټ بارے کوم زده کړو اوس په دې ویډیو کې به مونږ د میډیا او د کمنټس وغیرہ په اړه خبرې کوو. نو راځي چې سٹارټ وکړو. دلته مونږ راغلو ډیش بورډ ته، دلته دا مونږ سره میډیا، په میډیا باندې مونږ کلیک کړو نو آټومیټیکلی لایبرری ته به مونږ راشو. لایبرری به مونږ سره ایکټیو شو. دا د مونږ سره زمونږ میډیا لایبرری. په میډیا لایبرری کې چې مونږ کم ډیټا اپلوډ کړي وي هغه مونږ سره پرته وي، که هغه د امیج په شکل کې وي، که هغه د فایل په شکل کې وي، که هغه د بل ویډیوز په شکل کې وي، آډیو په شکل کې وي، نو ټول مونږ سره دلته په لایبرری کې پرته وي. بل دلته نه د سرچ په ذریعه باندې مونږ که چېرې سرچ کول غواړو د فایل نوم ورکړو نو هغه به دلته مونږ سره سرچ کیږي. بل په خپل فایل باندې مونږ دلته کلیک کړو نو د فایل خپل ډیټیل باره کې مونږ کتلی شو چې دا کوم سیز دی، د کوم ځای مونږ را کاپي کړی دی، په کوم ځای کې پروت دی. دې ځنه مونږ ایډټ امیج ایډټ کولی شو. دې ځنه مونږ نیکسټ امیج ته تللی شو. بل که چېرې یو تصویر مونږ دې ځای نه ډیلیټ کړو نو په تصویر باندې کلیک او د لاندې مونږ راشو ډیلیټ پرمننټلی، نو دې ځای نه به ډیلیټ شي. که چېرې مونږ په جمع ډېر تصویران ډیلیټ کړو نو بلک سلیکټ باندې به مونږ کلیک کړو او تصویران یا فایل چې مونږ هم ډیلیټ کړو ټول کلیک کړو، ډیلیټ پرمننټلی مونږ اوهو هغه به کټ شي. دا زه کینسل کوم. بل به دا خیال ډېر زیات کوي چې کوم فایلز یا تصاویر وغیرہ تاسو له دې ځای نه ډیلیټ کړي او هغه تصویران تاسو په پوسټ کې یا په ویب سایټ کې په بل ځای کې استعمال کړي وي نو هغه چې له دې ځای نه تاسو ډیلیټ کړي نو هغه به د هغه پوسټ نه هم ډیلیټ شي. نو ډېر زیات خیال به کوئ چې له دې ځای نه تاسو سیز ډیلیټ نه کوئ. که چېرې سره ډیلیټ کول غواړئ نو هغه د خپل پوسټ یا د هغه مین ځای ته ځای هغه ځای نه ډیلیټ کوئ نو بیا دپاره به تاسو مشکلات نه وي. بل مونږ سره دی آل ډیټس، مطلب په کوم ډیټ په تھرو باندې تاسو فایل سرچ کول غواړئ، پلان کوي ډیټ باندې چې دننه دلته مونږ سره کوم فایل اپلوډ شوي دي هغه مونږ ته شو کوي. مطلب دلته بیا ته امیجز ګورئ چې صرف امیجز سرچ کوم، آڈیو ویډیو ڈاکومنٹس او اسپریڈ شیٹ چې کوم ایکسل والے وي او کوم داسې نور وینڈار فایلز وغیرہ، ان اٹیچ فایل یا داسې نور ان اٹیچ، مطلب هغه چې کوم په ویب سایټ کې یا په پوسټ وغیرہ کې نه وي استعمال شوی، دلته کې هسې ابس پراته وي، نو هغه فایلز هم مونږ دې ځای نه چک کولی شو. بله خبره دا چې په میډیا لایبرری کې مونږ چې کوم فایل اپلوډ کوو په لوکل هوسټ کې، مطلب کوم دلته چې مونږ بلټنامی انسټال کړی دی آن لاین نه دی، دا لوکل سرور دی مونږ سره په خپل کمپیوټر کې، نو په لوکل سرور کې مونږ دلته د 40 ایم بی نه زیات فایل نشو اپلوډ کولی. دا د بلټنامی خپل ریسټرکټ په دې باندې لګولی دی چې مطلب په لوکل هوسټ کې مونږ 40 ایم بی نه سیوا فایل نشو اپلوډ کولی. کله چې مونږ دا ویب سایټ آن لاین کو نو هلته بیا مونږ په خپل آن لاین سرور کې په سی پینل کې هر څومره فایل وي، هغه بیا 3 ایم بی وي، 1 جی بی هر څومره وي، هغه په آن لاین کې مونږ اپلوډ کولی شو. او که چېرې داسې فایل زمونږ سره وي چې هغه د 40 ایم بی نه زیات وي، نو هغه فایل به مونږ ځان ته چې دنه سایټ ته وړو، کله چې خپل ویب سایټ یا بلاګ چې کوم زمونږ وي هغه مونږ آن لاین سرور ته وړو، نو هغه ټایم مونږ هغه ته اپلوډ کوو. بل مونږ ته پته دی کې څنګه لګي چې د کوم ځای نه مونږ ته دا اندازې لګي چې دی مونږ ته 40 ایم بی یا دومره فایل الاوډ دی، نو دلته مونږ راشو ایډ نیو. دې ځای کې هم نه کوم دی په ایډ نیو باندې مونږ کلیک کړو، نو دلته مونږ ته لیکلي دي چې میکسیمم اپلوډ فایل سایز 40 ایم بی. د 40 ایم بی نه سیوا فایل چې دی نو مونږ دلته نشو اپلوډ کولی. خجیدا مونږ سره میډیا لایبرری په دغه طریقه باندې مونږ دلته اپلوډنګ کولی شو. ایڈ نیو باندې کلیک کړو، سلیکټ فایل، دغه فایل راواخلو او موږ سره اپلوډ شي.
بل مونږ سره پیجز مونږ وي کمنټ ته مونږ راغلو په کمنټ کې چې مونږ سره کم کمنټ زمونږ پوسټونو باندې وشي هغه کمنټ مطلب چا کړی دی او دا وردپرس مونږ په خپل کړی دی وردپرس ډاٹ ور جی ولیکلی کمنټ دې څه لیکلی دی هغه کمنټ او دلته چې دی نو ریسپانس ولې مونږ سره ورکړی دی او کوم دی ورکړی په کوم ډیټ سبمټ کړی دی بل د دې ځای مونږ که ریپلای ورله ورکول غواړو د دې راپوسټ ډیټ کول غواړو سپیم ته لیږو تراش مطلب ډیټ کوو او انیپرو اپرو کوو یا انیپرو اپرو مطلب دا چې کله مونږ دا پوسټ اپرو کو نو د ده دا سوری پوسټ نه کمنټ دا کمنټ کله مونږ اپرو کو نو دا کمنټ زموږ په ویب سایټ کې کوم پوسټ باندې چې ده ورکړو نو هغې پوسټ سره به لاندې دا کمنټ شو کیږي که چېرې دا مونږ ان امپرو کو نو ان امپرو مطلب دی هلته پوسټ سره نورو خلکو ته نه شو کیږي نو دغه طریقه د کمنټ او لاندې اپیرنس د تیم زمونږ وي کسٹمایز ویجټ مینیو زمونږ وي او هډرز بیکګراوند تیم ایډیټر دا زمونږ د کار نه دی هډر او بیکګراوند دا چونکه اوس وخت سره نه استعمالیږي دا په تیمس کې خپل راځي نو د دې دوه ضرورت نشته او تیم ایډیټر زمونږ لپاره نه دی دا ایڈوانس کوڈنگ باندې څو پوهیږي دا رغې لپاره دی او پلګنز او یوزر باندې به زه نیکسټ اف ته جدا جدا ویډیو جوړوم هغه کې ان شاء الله موږ وایو ټولس کې چې کوم دی نو ټولس کې موږ سره امپورټ ایکسپورټ استعمالیږي مطلب د یو بل ویب سایټ نه موږ خپل ویب سایټ ته سپوست یا سر ډیټا راوړو نو امپورټ په ذریعه یا خپل ویب سایټ نه بل ویب سایټ ته سلیږو نه بده ایکسپورټ په ذریعه باندې موږ لیږو او مخکې موږ سره سیټنګ دی نو په سیټنګ کې چې دی نو زیات تر استعمالیدونکي سیزونه جنرل او ریډنګ پرمالنک دا موږ سره استعمالیږي باقي استعمال سیزونه دي دا موږ انشاءالله مخکې وایو مخکې به موږ تاسو ته اوس د پلګنز او د یوزر په باره کې ووایو د هغې نه بعد به انشاءالله موږ پراپر طریقې سره د یو ښایسته شان هغه ویب سایټ طرف ته ځو چې یو پراپر بالکل لیګل طریقې سره موږ یو خپل برابر بلاګ یا ویب سایټ څنګه جوړو پوره یو پروجیکټ به انشاءالله موږ تاسو سره تیارو امید لرم چې دا ویډیو ستاسو خوښ شوې ملګرو سره یې شیر کړئ ویډیو لایک کړئ که ذهن کې سوالي کمنټ کې موږ ته ووایئ ښه ده بعد خوشحاله اوسئ الله په امان.